د میدان وردګ ولایت اقتصاد ریاست مسؤلین وایي چې تیر کال په یاد ولایت کې د شاوخوا 23 میلیونه ډالرو په ارزښت 50 بنسټیزې او پراختیایي پروژې پلي شوې چې پکې 14,000 کسانو ته د کار زمینه برابره شوې. په دې ولایت کې تیر کال کې 50 پروژې تطبیق شوې چې د 23 میلیونه ډالرو په ارزښت باندې پلي شوې دي. 14,000 کسانو ته د کار زمینه په مستقیم ډول ورته برابره شوې ده. د دې ریاست مسؤلینو په وینا په یاد ولایت کې هر کال په منځني ډول 100,000 کسانو ته د کار زمینه برابریږي. زیاتوي د روان کال لپاره یې داسې پلان جوړ کړی چې په پلي کېدو سره به 1,000 کسانو ته په مستقیم او شاوخوا 1 میلیون کسانو ته به په غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره شي. د 1404 انکشافي پلان موږ د ریاست خوا د ټولو اداراتو په همکارۍ د ولایت په همکارۍ باندې جوړ شوی دی چې که دا پلان پلی شي او د پلان تطبیق شي په مستقیم ډول باندې 1,000 کسانو ته کار زمینه کې برابریږي او په غیر مستقیم ډول باندې 1 میلیون کسانو ته کار زمینه کې برابریږي. یاد ریاست د همکارو موسسو سره په همغږۍ څه د پاسه 4,000 کورنیو سره په بېلابېلو برخو کې مرستې هم ترسره کړي دي.